ستاسو نوم او تعلق لكم ازاي؟ سؤال بدر الدين خان وتعلق الى زيارات سبيل موقع الجولد ميدال ماشيات تكنوميستي. شتاسو په ماشياتو کې د سوني تمغه تر لاسه کړې ده، د سوني ميدال م تر لاسه کړې دي، څه پیغام لري پښتون ځوانانو ته؟ تا چې ګولډ میډل وګټلې نو څومره خوري دی وکړه؟ سفر کې استاد خواري او د نور ته خواري کوشش کوم کوم استادان دی او کوم شی غواړي ما باغ ته رسیدل.